بسم الله الرحمن الرحیم مونږ خصوصا د کاٹلنگ پریس کلب ډیر شکریا ادا کوو چې هغه زمونږ आवाज جوړ شو او هغه زمونږ لپاره یو ډیر د आवाज ډیر پھیلاو کو نو داغه په داغه کې مونږ ډی ای جی مردان او د ڈی پی او مردان سره پیشو شو او مونږ هغه ډیر شکریا ادا کوو چې هغه بیا زمونږ په دې کیس باندې ډیر کاروي وکړه او مونږ دا ایف آئی آر فورن په 22 ډیټ باندې درج شو مونږ سره بیا پولیس برفور کمپرومایز موکو او مونږ لا ډیر سپورټ راکو او مونږ ډیر شکریا ادا کوو بیا مو د ڈی آئی جی مردان او د ڈی پی او مردان چې هغه بیا زمونږ په وړاندې باندې کالنګ موکو دی تا او مونږ له برفور مرسته مونږ سره وکړه مونږ ته هغه چې کم زمونږ کار رکاو هغه کې هغه زمونږ ډیر زیات هیلپ وکړو مطلب مونږ زمونږ د غریبانو هغه आवाज باندې هغه ډیر کاروي وکړه او زمونږ کار تکمیل ته ورسېدو جی پرون دې کې تاسو سره مسلې راوي چې څنګه تاسو ګلیوي د کاټلن پولیس نه نو دا وی لري په یاد درس کې دوه کې یا مخکې زنانه سره بیان ورکړه د عدالت کې څه کاروي وشوه بس جی هغه خو مونږ هغه زنانه چې د خپل بیان ورکو پرونه او هغه پولیس بیا د دینه پس مونږ سره الته کې بھرپور تاونو کو هغه بیا لکه مونږ بیا موایو چې لکه کم افسرانو بالا افسرانو هغه په وجه باندې لکه زمونږ سره بیا خو مخ کې ډیر تاونو شو او انویسټیګیشن سٹاف کا بیا مونږ راي نه مخ کې عدالت ته لاړو هغه بیان مونږ التم ریکارډ کو او ان شاء الله چې جی اوس مخ کې به ګورو بیا مو امید کو چې ښه کاروي به پیوشي او مونږ سره به ډیر مرسته وکړي او ډیر خوشاله وو د ڈی آئی جی مردان او ڈی پی او مردان کاٹلنگ پریس کلب ډیر شکریا ادا کوو جی تاسو دا وایئ چې زنانه بیان څنګه ورکړه او په کم کم ځای کې هغه بیان ورکړه زنانه خو جی تبدیلی بیان هغه خپل او کو هغه باندې مونږ داوداری وا په یو بل لږ کې چې کم خودکشی هغه بیان کړی وا د دې ماشوم زبیر نو هغه کې بیا مونږ هغه خپل چې وته پته ولګي چې دا خو د دوه تر دې او د دوه په مونږه دا وداري ده نو بیا هغه کې هغه وی چې را دا حقیقت بیانوم او چې زما د ستر ګړوان دي سشي وی دا هغه بیانوم نو وته صحیح ده چې ته په خپل خوشي او په خپل دا بیانې نو مونږ په دې خوشاله یو مونږ هم دا وایي چې دا شی حقیقت ته لاړ شي پولیس نه خو مونږ ډیر امید مخکیم کول اوس هم ان شاء الله کو او هغه چې کله بیان کولو نو بیا شاه حسین او پیارې وته وای هغه او دې سره بیا ای سی چو صاحب زمونږ خو پورا مرسته وکړه هغه وی چې جی دی جینې وای چې دا بیان خپل حقیقت ور کومه نو بس صحیح ده په دې کې مونږ هم دې سره مرګري یو او هغه بیان هغه طریقې سره هغه ولي کولو د دینه په مها مخ خپل بیان واغستو او بیا هغه عدالت کې پیش جنې عدالت کې بیان وکړو جنې جی عدالت کې خپل صاحب ته وې چې معنا هغه وخت کې زه انډر پریشر وم او زما خاون چې کم دی دا لاس پلاس او زما د سر ګوان دی وشته شي چا وشته دا وو چا وشته په چا دا بدلیو دا جمال او ولد جاوید چې دا د شکرې موسیدون کې اوس سعودي وخت کې و دی وی چې دا پتی جنگ کی دي نو دغه اواله مندي دی وی چې دا دغه کار دک کسي شه پرون جی مونږه چالتنه سټه مونږه روزګار شو عدالت نه نو شاه حسین صاحب الله دې خوشاله لري زموږ په دې کیس کې هغه ډیره مونږ سره مرسته وکړه او ډیره منډه ترلې والا مونږ دا غنه خوشاله وو هغه پرونه د جینې مور ځان سره کړه او وی چې مونږ به فتح جنگ ته چافې لزو او نن به مونږ ان شاء الله په دې کې سنا سره کاروي کوم کنه جی او دې کې خالی جی پیار شو کنه زمونږ نن پورې پیار نه کې مونږ دا پیار د پر ډیر کوششونه کړو هغه مونږ ته سوي سوي خو بیا او شو هغه
خدا شکریا جی مونږ خاص کر د ڈی ای جی مردان ڈی پی او مردان دا کو د کاٹلنگ پریس کلب غنی زمونږ ایف آئی آر مونږ ته نخ کارې دو چې شوی او کی دو نه کولې نه مونږ ډیر ځان لا دغه کړ بیا غي کی دا وشو چې بس ایف آئی آر خو او شو خو اس مزید د دین مونږ دا توقع ساتو چې ان شاء الله مزید مونږ سره دی کې تاونو کې دی کې دا گرفتاری وشي مونږ جی ساتو مو ان شاء الله چې و کی را سره تا جنہیں خو جی اس سچو سر سیب سر پیوم صلاح اکڑا اگر وی چیرا اس دی وقت کی دا جنہیں خو خدا خیر دی چی دا چا سر خوشحال ہے انو لالا دی شی اگر وی چی زمور سر زما خوشحال ہے مزمون بیس کس مس زور زبردستی سا دا غنو بیاتی مونگا پا مردان تانا کی روز نامچہ کی بیان واقع صداقی نمگوتے ولا گولے چی جی تو مور سر خوشحال ہے نو پتا مندی زمان اس کس مصر اگا مونگا دا اگی پا مرزے باندی سیبا لکا خپل والدی تا حوالا کلا اگی کی چکم فارمیلیٹی و قانونی اگا مونگا و کا مونگا دا این سائن مونگا مکو آئی مکو اگا مونگ والدی تا حوالا کلا پا خپل مرزے باندی اخوالا صحیح جی دیر مانا شکریہ